السلام علیکم منو علوم امید کرم چې تاسو به ټول روغ جوړ به عزت منو پسواد کې یو ځل به ظلم زه ته غوښمه د معبودیزم کمانډ پلار او زوی قتل شو لازم منو د سنگ قتل شو د اخر ور د داس کیږي ټول معلومات تاسو سره په دې ویډیو کې شریک کوم چې دا ویډیو تر اخره پوره وګورئ چې تاسو ته پوره معلومات در وای سي کې دې معلومات نامه کې تاسو ته دا یاد کې نو کوم تاسو کو چرې زمون په دې نیوز کلیک چینل کې نیوی وای چینل هم نیوی سبسکرایب کړئ مهرباني کې تاسو زم د نیوز کلیک چینل د سارا سبسکرایب کړئ پاک او ساده ټلې نشانه وای چې خا یو نه معلومات ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در وای سي کې عزت منو وساو د نتبې ګناه کتونه کې کې نه سره پسواد کې عزت منو په معمودی زم کا باندې دار از ویډیو صاحب به در دې سره کتل شو دا غمن دي عزت منو چې دوی لار به همیشه د پاره دغه سوچ کوو چې یان زز مکنه به دوم زما او نه دي او بل سوک منشت دي او د او د توینو زامن می دي مینه وال چې کله چې عزت من د دې زادم چې کله چې پلا زامن غچ ول او زامن وتی ول چې ګوا پلا د زما ته جدا کړی دي توینو نه او د توینو زامن می دي سبب خو دې مکه تمر بشي موږ ته به مصیبت مخې ته به ودرېږي مینه وال پلا به دا خبره نه مونږ چې کله دا بډا شولو او خو په تا پته ولګي چې اوس ماته مصیبت سازي کی نو خپل ورونو سره کې نه سو وته وی ویل چې هغه د ځم کبي لګو نو ما چې کله وته ورونو چې دا ورونو تکې نه سو او وته وی چې د ځم کبي لګو هغه ته چې سز مکه ځم کا ټوله زمون د دې کې خوستا ایسم نشته دي نو ما د دې د غزوی مو او پلار مو چې به دوی دوه تما چې واغسنی او وته وی چې دا ګو زمون ځم کا د مصاب په سم باندې کې نه مينو وا چې دوی کړه دوی ته کړه تما چې وستې هغه مو په څه وسدار وستل دوی باندې دزو کې دغه دزو په توان کې عزت من دغه پلار از وی قتل شو الله تعالی دین مسلمان د داسې حادثین او ساتي مې نو زمون د دې ویډیو مقصد دا چې په معمول زما کوماندې منی خلې زما کې بم وی دغه تون زامن بم ار سب بم او تب په کې بیا په څه کې په داسې زما کوماندې مې نو زمون د سره کوم نه زماري ما د دې پورې نه یو معلومات د پاره د سره زمون دا نیوز کلیک چینل د سره سبسکرایب کړئ خو کې وسه د ټالې نشانه وخی چې خا یو نوی معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې در ورسیږي.